خدایه د بلال د یو اذان د برکته د دې سپینه نه مخکې دغه تور جنت ته بوځه. خدایه د بلال د یو اذان د برکته د دې سپینو نه مخکې دغه تور جنت ته بوځه. هغې که څه خطا کړي وي ماله یې سزا راکه، زما په ثوابونو زما مور جنت ته بوځه. هغې که څه خطا کړي وي ماله یې سزا راکه، زما په ثوابونو زما مور جنت ته بوځه. خدایا پښتانه ډېر په دنیا کې دردېدلي، خدایا پښتانه خو کور په کور جنت ته بوځه. منیر نه که سا اخلې په سجده کې ترې واخله، منیر په خپله مینه کې نسکور جنت ته بوځه. یو دوه نوي شعرونه دي دانش صاحب چې څه د مزغو نه سلا واخله څه د زړه ومنه، چې څه هغه مني نو څه ورسره ته ومنه. څه د مزغو نه سلا واخله څه د زړه ومنه، چې څه هغه مني نو څه ورسره ته ومنه. د امن ناوې له سینګار دې په شریکه وشي، ما دنداسه راوړې ته ورله رانجه ومنه. بچې په ځان باندې یو قسم الزام ونه ساتې، وجود مزدور ساته خو ذهن غلام ونه ساتې. داسې کار وکه ځان د وخت نه وخت ځان غلام کا، داسې کار وکه چې وختونو ته بام ونه ساتې. دا چې خدای او رسول نه مني قرآن ته ګوره، دغه سړی چرته سړی امام ونه ساتې. منیر پاگل خو چې نه وکړي بیا یې نه کړي وي، ای لیونۍ بشې دا لارې ماښام ونه ساتې. یو بنیری دی چوټ لیونی دی، شډل بډل دی، رښتیا پاگل دی، فقط چنار دی، پر رنگ لږ خوار دی. وسې خانی ده وسې ځواني ده، زور کوي هم نه زور مني هم نه. چې سی په زړه وي هغه یې په خوله وي، په امن مړ دی په مینه پایي. سندرې اوري او سندرې وایي. هغه راته شورو له یک هزاره کړې وه، پوښتنه مې د زړه د یو بیماره کړې وه. د ورځې به پې لس وارې مندر ته تله راتله، هندوې مې د زړه په سر کې لاره کړې وه. که نور څوک مې خبر د زندګۍ د حاله نه وو، نو تا ته خو مې ټوله قصه یاره کړې وه. د مرګ په دړکو به څو کسانو یرولم، ګیله مې په یو شعر کې له سرکاره کړې وه. دغه نظم د دغې ځوانانو ته ډالۍ وي چې د جمع یخه شپه وه، نری باران ورېدو، موبایل وټنګېدو، ماله هم خوب نه راتلو، بس جوړوا مې غستو. چې مې سلام ور واچو ویلې ته لا ویښې، ویل مې جي جناب څوک، ویلې ما نه پېژنې ته منیر جانې که نه. بس د دې غږ سره مې زړه داسې ونړېدو، بیا چې په ځان پوهېدم سحر رڼا خوره وه. مې موبایل راواخیست، پکې د هغې شمېرې نه یو پیغام راغلی و، پکې لیکلي و چې بې له تا ژوند دی بلا ګران دی، په سرو لمبو کې مې ګزران دی، خال مې په خپلو اوښکو وران دی، جانانه غم دی مسلمان دی، ما د ملا د بانګ نه مخکې پاسوي. واه ډېر علي دی ډېر علي دی. هغه زوړ نظم درته وایم چې حجر اسود مې ښکل که ما پرېږدوه یار. وایم دغه نظم واورئ چې حجر اسود مې ښکل که، د حسن حد مې ښکل که، اشنې روضې له لاړم، اشین ګمبت مې ښکل که، لاچي لونګه لاړم، خبرې څنګه لاړم، بغیر احرامه لاړم، بغیر له لنګه لاړم. چا ویل دروغ دی ویل، چا ویل رښتیا دی ویل، چا ویل پیر شوې لاړې، چا ویل کافر شوې لاړې، ما ویل خوب مې لیده. خلک حیران پاتې شو، ما ویل خوب مې لیده، خلک حیران پاتې شو. ویل عجیبه قصه وه، دا خو خوږه قصه وه، څومره په لنډه یې وکړه، څومره اوږده قصه وه. بس زه راپاڅېدم، هغه محفل مې پرېښود، روشن مې ځان سره ویل منیر که پیر نه دی خو منیر کافر هم نه دی. دغه یو دوه درې شعرونه واورئ چې زمونږ خو یو څو ورځې پښتو وي رقیب جانه، زمونږ تعلقات ډېرې مودې له نه ورانېږي. زمونږ خو یو څو ورځې پښتو وي رقیب جانه، زمونږ تعلقات ډېرې مودې له نه ورانېږي. او زما خو په یو چا پسې زړه 200 ټوټې دی، دا چا وی چې په یو هندو بټخې له نه ورانېږي. نور به
دا نن چې جولۍ د روپو ډکې ګرځولې دې خلکو به زموږ سره ټوپکې ګرځولې ملګری ملګري نه وخت تېري کوي دا خلک یارانو په لستوڼو کې لټکې ګرځولې که د کونړ یې که د لغمان یې زما جانان یې که د کونړ یې که د لغمان یې زما جانان یې که د کابل یې که د بغمان یې زما جانان یې د پکتیکا یې که د پکتیا یې خو زما سا یې چې درون پښتون یې او قدردان یې زما جانان یې چې تا ته ګران شوم نو ما ته ګران یې ولې حیران یې زه هم افغان یم ته هم افغان یې زما جانان یې چې تا ته ګران شوم نو ما ته ګران یې ولې حیران یې زه هم افغان یم ته هم افغان یې زما جانان یې که لیونی یې که غرسنی یې زما زړګی یې چې د بونیر یې او بیا منیر جان یې زما جانان یې راځئ چې زور یې وګورم چې څومره زورور دی او رامخکې شئ د چا چا په سرونو کې چې ښکر دي راځئ چې زور یې وګورم چې څومره زورور دي رامخکې شئ د چا چا په سرونو کې چې ښکر دي د پیښې نه د چا خبره تیښته چرته کېږي زه غر یم که دا ځینې ځینې خلک زناور دي چې ماتې کوي هغه مرغۍ سرې مخو کې ګرځي د چتي څه مخو که د چتي څه وزر دي او دا ټول خلک په ما منافقت زده کول غواړي دا ټول خلک زما نه په رښتیا مرور دي تاسو چې څه غواړئ هغه هر یو څیز روپۍ غواړي ما سره بچیانو نازولي روپۍ چرته دي او ربه د کعبې نه تاوېده هم هسې نه کېږي جیب کې مې ستا لوی کور له د تللو روپۍ چرته دي ستا له پنګ لوپر منیر د هرې سیالۍ پاتې دی ژوند له په مزو د تېرولو روپۍ چرته دي زه دا نشه نشه شعرونه بې نشې لیکمه نه دې په ګوټ کې یم او نه دې په لوګي کې یم زه دا نشه نشه شعرونه بې نشې لیکمه نه دې په ګوټ کې یم او نه دې په لوګي کې یم د بیبي سوال مې قبول شوی یم بې تاجه بادشاه د زمرود غمی یم پروت په میخه کې یم ډېره مینه او ډېره مننه